سلام ستړي مشه وخت مو بخیر د اوس پنځو مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. د هرات خوا پرل پټلۍ به د اړیکو نوی باب پرانیزي. ډاکټر عبدالله وایي په څو راتلونکو اونیو کې به د هرات خوا پرل پټلۍ ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. د ملي مسلې عالی شورا رئیس ډاکټر عبدالله په ایران کې له ایراني چارواکو سره د لیدنې پر مهال ویلي چې د افغانستان او ایران ترمنځ باید د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې اړیکې پراخې او پیاوړې شي. د په خبره په صورتونکو ورځو کې به د هرات خوا پرل پټلۍ ګټه اخیستنه ته وسپارل شي چې دا به د دواړو هیوادونو ترمنځ بې مخینې ملګرتیا رامنځته کړي او سوداګري به په ټوله سیمه کې وده وکړي. ایراني لوري هم ویلي چې دوی له بېلو لارو هڅه کوي له افغانستان سره ښې اړیکې ولري او د دغه هیواد په پرمختګ کې ونډه واخلي. افغان سیاسون هڅه کوي د جګړې په ختمولو کې د ګاونډیانو همکاري خپله کړي. پاکستان، ایران او هند په سیمه کې هغه مهم هیوادونه بلل کېږي چې همکاري د سولې په پروسه کې اغېزناکه تمامېدلی شي. داسې اټکل کېږي چې د افغان سیاسونو زیرکانه سیاسي اقدامات او د سیمې د هیوادونو د ملاتړ جلبول به افغان سولې ته ګټور تمام شي. د ملي مسلې د عالی شورا مشر عبدالله له ایراني چارواکو سره تر کتنې وروسته تېره شپه هیواد ته راستون شوی دی. د عبدالله وایند ویلي نږدې راتلونکي کې به نوموړی ازبکستان او چین ته هم رسمي سفرونه وکړي ترڅو د افغان سولې لپاره سیمه ییز ملاتړ پیاوړی کړي. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح پرون مازدیګر د کابل ښار په ځینو واټونو کې پلی ګرځېدلی او له ښاریانو سره یې سیلفي عکسونه اخیستي دي. امرالله صالح د تېرو 2 ورځو راهیسې د څو اونیو لپاره د کابل ښار د امنیت عمومي مسؤلیت پر غاړه اخیستی او وروسته اعلان خبر ده چې امریکا لا هم د جګړې او سولې مدیریت کوي. د امریکا او طالبانو د توافق ډول سره همداسې و چې پکې یوازې د امریکا او طالبانو د لانجې حال ته پام شوی و. په دې هوکړه کې نه یوازې امریکایي ځواکونه خوندي شوي دي بلکې نور امریکایي اهداف هم تر برید لاندې نه راځي. زرګونه امریکایي ځواکونه د وتلو خوندي لاره برابره شوې ده او د دې ترڅنګ په لګښتونو کې هم میلیارډونه ډالر کمای راغلی دی. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چارې.